او دا توی څنګه راغله او د سړیو کې څنګه باندې شو دی ویلاګ د بعد به تاسو ته پته لګیږي. السلام علیکم مرګرو، امید لرم چې ټولو جوړو زه زما ته سره بیا متو شم. نن زه صبیره پرته او نری باران چې و یہ پھنس گیا سی هغه د بعد څخه کله ګیټ نه وروتم نو د موسم ولید ډیر خوشګوار موسم جوړ کړی و او ډیر خواندي کول. ابھی بجا آئے گا نا بھیڑو. هغه د بعد شهري رسا هم ملاو شو. هغه ما ته ویلو چې کاډي پیڅې څو. هغه د بعد علیم حیدر رسا هم ملاو شو. تقریبا یو غنټه مې انتظار وکړ او توی نو. هغه د بعد من څو وکتل تویا راورا سیدا او ما یلو چې دا توی ډیر وړو کې دی او څو ما کتل ډیر زیاته شو او د توی تماشه ته ډیر خالګ نوست وو. مودا پیل دی ډي پی او ام پی او تا ځکه چې موتا زرته زره پال جوړ شي کني دا ټول وړکی خځې دي کغان نه دي ټول سکول نه پاتې کیږي نو مودا د پکور دي چې زرته زره پال جوړ شي.